د پوخانی ولس مشر د تخته تازه جزئیات. السلام علیکم ګرانو کتونکو، تاسو به امر ګرځوم یو تازه مهم خبرته. سبسکرایب ناو اند پریس دی بیل آیکن، نیور مس ان اپډیټ. په داسې حال کې چې د افغانستان د پخواني ولسمشر اشرف غنی تښتې د ټولې نړۍ توجه افغانستان ته راړولې ده، ورځ په ورځ د هغه د تښتې تازه جزئیات خپرېږي. تازه معلومات ښایي چې پخواني ولسمشر اشرف غنی لومړی هیله کړې وه چې امریکا ته تښتې وکړي، خو ورته ویل شوي وه چې امریکا تیاره نه ده هغه ته پناه ورکړي. کله چې په ده باندې د امریکا د متحده ایالاتو دروازه بنده شوه، نو نوموړي بیا تاجکستان ته مخه کړه او د افغانستان الوتکه یې د تاجکستان په لور وخوځېده. خو د ترلاسه شویو معلوماتو په اساس باندې تاجکستان هم د اشرف غنی الوتکې ته د کېناستو اجازه ورنه کړه، او همدا سبب شو چې نوموړی بالاخره د متحده اماراتو په پلازمینه ابو ظبي کې ساه واخلي. هغه د تښتې څخه وړاندې خپلو نږدې همکارانو ته ویلي وو چې د ځای او د وزارت دفاع په مقام کې د نظامي مشرانو سره غونډه کوي، مګر په همدې وخت کې نوموړي د افغانستان څخه پیس پکې کړې. افغانان غني ته سخت غوسه دي چې په 2 کلنۍ کې د سوله ییز انتقال د موقت حکومت غونډې غوره انتخاباتو په ځای باندې د تښتې لاره انتخاب کړه. د هېواد څخه په ډېر نامرده ډول وتښتي هېواد یې د قدرت خلا ته ورکړ او کابل د سترو ګډوډیو سره مخ شو. په ټولنیزو رسنیو کې یو لړ افغانانو د هغه په وړاندې کمپاین پیل کړ او د نړیوالو پولیسو څخه یې وغوښتل چې هغه ونیسي او په افغانستان کې محکمې ته وسپاري، ځکه چې د افغانستان سره په ډېر حساس وخت کې حیانت وکړ او ملک د ستر ناورین سره مخ کړ. په تاجکستان کې د غنی حکومت سفیر بیا ویلي دي چې اشرف غنی 1.6 میلیونه ډالر تښتولی دی او له همدې کبله یې بیا باید نړیوال پولیس ونیسي. د چارو شنونکي وایي چې ولسمشر غنی چانس درلود چې دا دومره وخت موقت حکومت ومني، او که موقت حکومت نه مني نو د سوله ییز انتقال لاره غوره کړي، خو هغه دا ټول فرصتونه ضایع کړل او د قدرت انتقال تر ټولو د شرم ډکه لاره یې وټاکله او په 2 کلنۍ د هېواد څخه وتښتید. ګرانو کتونکو، په دې اړه سره خپل نظر شریک کړئ.